ودي بغداد كيو كسو أغي تجارة بكول أصل الواقع بقال الله كبيانون دي سنانا مبارك دمون دي پختانو كدا مشهور خبر دا ويسب بنا خميني يعني دا دبني دبني سر جوان دير تريخوي كچا دو دين كلي نو أغي تفتح لگي دا دير سخ جوان دوي وكاش كدا خزي پوش نن دي بنو تم لگي وخبر اكم جي بنو تاسم پوشي دکا سوکم دا بنو متعلق یو خبر ام نکی بسوی دا بنو طبیعت دا سی دے غسنا کی دی پریدائی دا بنو طبیعت ولی غسنا کی بنو کچھ اللہ دا جنت زیر پکڑی دا سی بنی مشتہ دے خان بغداد کی یو تجارو تجارت بے کولو نوچہ بغداد نا بلانو بل خار تا نو آگی خار کی بے پینزل شپیرات للی یا بے شل شپیرات للی نو سوچ داو کچھ دا سی چلی اسی نو گناہ نمو اللہ بچ ساتھی نو ماتا خود دوائی میں خزم اجازت شتا نو التے چاہتے ہوئے چھے زو آدکم نو التے ہو عالم ورطا خبر لور رکھا وہ دیر خدا خوردویل دا سے چلنے گورا چھے زبا دی باندی یو شرط لگوم دی با ما سر بغداد تا نرازی وہ دیر خدا نبازی تا دا گناہ دا بچ کی دو دا پارا دا دوائی مواد مطالبہ ہوگا عالم ورطا ہوئی دیر خدا زبا لور درکم چلوری ورطا ورکڑا دوائی مواد وشو دویم واده وشو نو دی ډومبای خزبه دا سوچ کولو چې دا سړی دا واقعي مام غزالی صبره نقل کړي دا ماغه حواله درکه خوغه په د باندې حواله ورکړي شیخ الاسلام قاری محمد طیب صاحب نور الله مرقده هغه په د حواله ورکړي امام غزالی صاحب وای وای دا سړی باندې خزلګه شکمنه شدا مشرا چې دا خلصره خو چې راځي اوسې حالات بدل دي نو شکمنه شور باندې بهرحال سوچ داو کچھ دی پسی زوز تلاش کما تحقیق کما چید سبلشتا کنا نو دو پسی یو خاص خادم وا اگر تاویل چی تبا دایاو کار کے چی دی پسی بزیزی خوچ دی دربانی پوی نشی چی کمزل دین نوزی سکی مکمل تحقیق کا او بغیر تحقیق خبرا مروڑا رونو دا بغیر تحقیق تاسم خبرا ممانے گو رے پلانکی دا سویل پریگ دی پلانکی دی خدا ہدایت نسی زمان دی علماء و پمینس کی نا کشران غلط ترجمانی کی وی اپلان کی خطاب پس دا سے ویلی یہ تو خود بندہ ولی دا سے کیا دا بلچا خبری چاہتا موڑی خان قیمت کی بدی یو کس جب لاندی پرتائی لاندی بے جب پرتائی تپوس با اوشی چی دا کم گناہ باندی دا خود والی اختشویو ویدی با ایلی پردی عیبون بایانوال خدای دې موږ د پردو عیبونو نه بچو ساتي او په دې اسم نه کې ګیرونو ښا د چا عیب هم بیانوي د چا عیب ته سلا ګوري عبدالرحمن بابا وای هغه څوک چې د بل عیب ته نظر کا خدای مکړه د خپل عیب نه خبر من کم ا کوزیتا اغل بل مخوروانه ولې وي بیړه دې غرګه شته کې خسوري دي ا کوزی ورته ویلی وای تا دې خدای کوروان کې ما کې دوه دې اولید خپل سل در ته نخکاری موږ د خپل سل نخکاریږي خدای بل مسلمان په عیبونو نظر وي بہرحال دا خزا اور پسے لاڑا مختصر خبر کوم بل واقعی تے بیزم اے امام غزالی سے لکھلی ہوئی دا زنانہ اور پسے لاڑا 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 چکل دی دی خار تا اور سیدو خپل دابا اسی اتڑلو او دا سی او کور دے دروازے اٹھ کولا دروازہ کولو شو دی پسے دن نہ شو خزی ارس اولی دل واپس سے تپوسو کو دا کور دے چا دے ول چ دا خو دا تجارت بغداد ناراضی او دا داغ کور دے خپل کور دے وے او خپل کور دے وے خانو دے کور کے سگئی بچیشتا ور سر وے او دلتا دے یو شیخ او دے یو عالم لوری کڑے دا اگے سر جون تیرے وے خا وے دے کس شک ہو نشتا وے نا خوی وے یرا خبر در تا اوکم دا چکم خزے کڑے دام دیرا پاکا خزے دا دیرا دیدارا خزے دا خو مکمل یقین راغے واپس راغلا خزہ چه راغله بغداد تا دی مخکینه ی خزر دی خاون تا وی چه خاون خودی کار کرده وی خاوی بس تم سحالو نوی زبا محل نوی بگال خاون کور تا راغی سدی خیل دی دا پاکی غیزا دا گنانا دا بچکی دو برکت تا گورا منگا گناهونو تا بار ملکونو تا زو ما یو چانا تا بوسو کو مال پلان کی ملک سہ حالات تھی ما توی الت خلق د گناہ د پار راضی اللہ اکبر دی د گناہ د بچ کے دو برکت تا گورا دا د بغداد تجار دی کورنا
جون تیر دو لس شل رزی التا لس رزی دلتا جون خکل روان دے چھو واپس سڑے راغے نو دی خزی اس توجہ پہ خراب نگر جتا گندے وعدہ کڑے دے اما قرنگی مینے ور سر کولا محبت ساتلو ہاں وقت تا گورا و زمانے تا گورا کال دو کال بعد دی تجارت مرگ راغے دی مشر خزی پکور کی وفات شو کلا چی دا تجار وفات کی گی سترگو نے اخ کے روانی دی مشر خز ور ترا اغلا ور توی ولی جاڑے ور توی اسن چ مان رب العالمین ناراض شوی مشر خز ور توی کلم نہ انشاءاللہ ما چ کم غزا تا لدر کڑے دا زما دی دو خدے پا ذات قسم وی چھ ما پا غبان دی دا غیر غزا دو خوڑو نوڑان دی ایک ہزار کرتی درو شریف وے لے دے اے زما خاوندان سوچ مکوان ستا پشانتی زندگی لا چاہتے رکڑے دا خاوند حیاد وجنا چھ زو وصیت لی کما لیکن وصیت تو ازگار نو شو روح ورکو انا للہ و انا الیہ راجعون خزسار ناس دا خاون دفن شو خلق رال الخپلوان رانل دا خاون ٹول مال دا دپ تصرف کے راغے تجار مال دے آغی خادم تو اے خادم راشا مرگ راغے پتہ لگی نا چھ زما مرگ با مالا سبا پوری انتظار کئی کنا اے بی بی راشا راشا یو بتش یو بدر سر رورشی یو بزما دا بچے زان سر وال دا زما دا خاون مال دے زما دا دی خاون چکم خز پاغی پلان کی خار کے دا نم مال با اغتا یو سی نم زما دے دا مال اغتا ارسو آورتا اوے چی خاون دے وفات دے دا حصہ دا مال لیوال آغا زنانا لارا کل چاگی خار تا ارسی دلا خزی دروازے او حلا ورتوے سنگر آغلے تا سر خوڑیر مال دے او خان دے اسون دی نقد مال در سر دے ورتوے استاد بغداد یو خاوندو آغا بیگا نابلش پا وفات دے دا غی مال دو حصیش یو حسی تا ترا اولے گلاغی ملگرے دے یو حسی زان تا ایسا رکڑا ورطوی دخپل خاون حسا دے وال اورطوی کین دلتا ما سران کا آغی زنان کی دا آغی غزا اثر پروتے چھ دا غی خاون تقوی دارا خاون دو نزما دی دخدے پا ذات قسموی زمدیو عالم دین لوری ما ما دا غد لاس غزا خوڑلے دا زما دا پلار وصیت دا دیں چھ دا پاک غزا یو اثر رازی نن پا دی پیسو باندی نما نا پلار خبر دے نرانا نور سو خبر دی خو رب العالمین خبر دے مال چی خاون ال تا درتلو پا جون باندے دو میشتے اڑان دے طلاق را کرو فلی حاز آز پا جون طلاق ایما دی کی زما حسن اشتا تولا یو سا دی کی زما حسن اشتا زر زر دا مالوڑا زر یو ٹکے کم نن تولی معاشری تا یو سوال کم پردی مال نزان اسا تای پردی مال مخوری دا پردی مال اثر قسم دے واللہ اے کتا دا پاک پاک بچی تربیت پا پاک غزاؤں کو قسم دے دا بچے بستا دا پارا میں وہ گرزی گی وچی کلے پا غلط و پیسو باندے منگا رالوی کو نبی با منگ تا سبب دا نقصان گرزی گی بے با منگ نا گناہو نا کی گی بے با منگ گور جز ما بچے پا گناہ کی مبتلا دے خو بچ گولے بے نشو اوجہ بدائی چی منگ پلا کو زخو ما شمانو تا ویم زویم دو خبرو خیل ساتے بچیانو یو دا چا عیب ما بیانوی یو دا چا غیبت ما کوی یو چی چا سر احسانو کی اغم یادوی زکا دا دی اثر رازی او یو چی چا در باندی دا شفقت لاس کی خودو نو داغی بدلہ نشی پورا کولے
د شفقت لاس د دې ځان ته اثر وی. اسې خبره مې کتله کتاب کې وای آدم علی السلام چې راغې دنیا ته راغې او هر عمل د پاره ړمبه نیت خالص ته الله د رضا د پاره د الله نه خوف نو وای د اسمکه کدا سمرا حیوانات چونو دی کی ړمبه ورته اوسی راغلا سور ته راغلا اوسی ورته راغلا اوسی خبره شوا دا پټولو حیواناتو کې مزل کې تیز ده چې آدم علی السلام د جنت نه راخته شو دی اوسی رامن دیواله سیبا چې اوسی راغلا نو اوسی سره خپل بچی دی یاد اوسی په دغه وخت کې د بچو باندې حمل دی اوسی چې راغلا نو آدم علی الصلاه والسلام ته اولیدل او د اوسی د الله ذکر چې کوم د جب شان سره خاید الاغه وکړو حمد و سنائی اویلا و بیا آدم علیہ السلام و سلام جدی پا دی شاہ باندی لاس دا سی راخ کلو سی بی راخ کلو سی بی راخ کلو لاس مبارک بی دا سی راخ کلو دا سی چل لاس مبارک پی راخ کلو خوشبوی تی نروان شوا جدی زنگل کی روان وا چی ار حیوان سر ملاوی دل کم خاتلی وی ترور لوری اور دویلی زخو تلیم آدم علیہ السلام جنت نراغی استقبالی تا ورغلم وی تانا خوڑی را خوشبوی روانه دا وی آو دا داغی دا لاس برکت تی بس دانور حیوانات مرا روان شو آر یو حیوان براتلو دا آدم علیه صلاة و السلام استقبالی بے کولا خوبے بے زان تا قتل با ما غٹیم باتی خوشبوی لارا واپس نکال دو کال بعد دا حیوانات وی طول راجمو شو دی وسی تا که ناستا چه دو خدای دی پالوا مرکه دا پتا سچل دی یو خوستا پا دی نم کی یو وینا دا چه اغینا مشک جوڑی گی مشک خوشبوی دا دو اسی پا نم کی یو وینا دا اغینا مشک جوڑی گی یو خوتا که دا مسئله دا او بلستا خوشبوی نختمی گی زمان دو طولو خوشبوی سشوا ختم شوا او ستا خوش دا نور حیوانات زمان پشان دی لاله چینو نوږه چې بدل ته مل 10 روپۍ درګړي شاب اوسمال حضور ملاو نشوي دا څنګه 10 روپۍ وي دا خو ولې چې خدای وي چې 10 په ځای سل ورکم مال خو لا 50 هم نه دی ملاو شوي د 10 کس صدقه دا ځای لګه د نورو حیواناتو آدم علی السلام ملاقات اوسي ورته څه کولې جواب ورکي اوسي ورته وي زما استادې پنيت کی پرخ دی زما دا خوشبو چې الله زما بچو ته انتقال کړه مان تپو سکی زمانیت کی سو ورتویستا پنیت کی سو وی زما پنیت کی داو چیا اللہ ستا یو مقرب بندا د جنت د نعمتونو نراغه ستڑے دے ستو مان دے تکلیف کی دے یا الہ العالمین زور زم ستا د رضا د پارا چا غلط تسلی ورکما اغه ته اوم چی خیر د امتحانات به شروع کیگی خاص تو خدای در آزاد پارا د اغي بند تسلی د پارا تلم نور م اس غرض نو کلچ اغي پ مالاس کی خودلو زما درن کل موتا یو داس خوشبوئی ملو شوا ما اولید لیا الہ العالمین ز خوستا در آزاد پار راغلم دا بخاص زما د پاروی ما د الله پڑھ کی وا چول ستا پ عمل کے اخلاص دے دا صفت دا آدم علیہ السلام دا لاس دا خوشبوئی با ستا بچو تا انتقال کما تا سی چراغ لی زما خوشبوئی مولی دلا زما خوشبوئی محسوس کڑا تا سی ویلی دا دا کمزین ملو دا ما ویل دا آدم علیہ السلام دا برکت ملو دا دا غد صحبت نملو دا تا سی نور پتلو کے بل غرز نو مگل غرز دا خوشبوئی حاصل ولو نو زمانیت کی رضا د چاوا رضا د چاوا ستا سنیت کی رضا د خوشبوئی وا بس تا سی تملو شوا شیخ اور اسلام لکلی وی د هر چا سره چ ملاوے گی مقصد بدی سوی د اللہ رضا.